بسم الله الرحمن الرحیم خراغلاس وایم ټول ملګرو ته ملګرو د څه مخکینی لیکچر کې خبرې وکړې په اره باندې پاره کې خبرې کړې ویل چې اره په دوه برخو شوی دی یو ته 1 ډایمنشن اره وای او بل ته 2 ډایمنشن اره وای په 1 ډایمنشن اره کې کار وکړو هغه एग्जांपल اډ کړی وویل چې څنګه ډیکلیئر کیږي څنګه انیشلایز کیږي هغه خبرې وکړې اوس راځو 2 ډایمنشن اره ته چې 2 ډایمنشن اره موږ سره څنګه کار کوي څنګه ډیکلیئر کیږي او څنګه انیشلایز کیږي एग्जांपल به کار کوو زه راشم 2 ډایمنشن اره ته The 2-dimensional array is organized as matrices. With the 2-dimensional array چې کوم دی دا د matrix په شکل کې تنظیم شوی دی which can be represented as the collection of rows and columns. کوم چې موږ سره استازیتوب کوي نمائندګي کوي د روګانو د کالمونو مجموعې څخه یعنی د کالمونو او د روګانو مجموعې څخه چې موږ تر سره راځي 2-dimensional array. بلو ډیکلیریشن اف اره هر موږ څنګه ډیکلیئر کوو په دې ډیکلیریشن کې لکه په 1 ډایمنشن اره کې هم موږ ډیکلیریشن وکړو اوس راځو د 2 ډایمنشن اره ډیکلیریشن ته په دې کې څنګه کېږي اول په لږه ډیټا ټایپ واخلئ ډیټا سره به اره د پاره نوم واخلئ اره نیم راخلئ به ور سره رو سایز او کالم سایز لکه مخکې بمون کولو په 1 ډایمنشن اره کې انټ اره لپاره نوم به موږ چې کول دلته و سایز ورکول دا چې موږ د 1 ډایمنشن اره انیشلایزیشن خو په 2 ډایمنشن اره کې موږ څنګه کوو هماغه ډیټا ټایپ اره لپاره نوم رو سایز کالم سایز دا څلور زموږ د رو سایز شو او د شی زموږ د کالم سایز شو تمام دلته وګورئ एग्जांपल کې int a 15 روغاني او 15 کالم اوس کې څو دي کې څو एलिमेंट्स دي موږ سره یعنی دا موږ چې کوم لیکل دي کې څو एलिमेंट्स دي موږ سره مطلب څه کوي رو سایز ضرب کالم سایز number of elements in array رو سایز ضرب کالم سایز رو سایز راوخله او ضرب کالم سایز کوي نو ټوټل एलिमेंट्स موږ سره څو شي 15 ضرب 15 25 نو په دې کې موږ سره څو एलिमेंट्स دي 25 بل راځو انیشلایزیشن ته چې هر موږ سره 2 ډایمنشن اره موږ څنګه انیشلایز کوو تاسو وګورئ په دغه طریقه هم موږ کولی شو انیشلایز وکړو تاسو ته وښایم int a دا د رو سایز شو او د کالم سایز چې دا مساوي کېږي سره دا مسه شو انیشلایز شو یو طریقه ده بل داسې هم موږ کولی شو چې ان a په دې طریقه هم موږ کولی شو چې انیشلایزیشن وکړو د بل طریقه زموږ انیشلایزیشن لپاره او دغه شکل چې تاسو کوم ښکاري دا چې موږ د میټرکس دی د 2 ډایمنشن اره میټرکس دا دی دا انیشلایزیشن چې موږ کړی د میټرکس کوم دی دا کوم شکل چې تاسو ته ښکاري دا چې د میټرکس دی بل لاندې تاسو راشئ که چېرته راشو موږ د رو سایز لکه تاسو ته وګورئ انټ a د رو سایز نه ورکوم او د کالم سایز ورکوم سره روګانو سیز باندې ورکړو کالم ما سره 2 دي نو دا ما سره څه دی دا ما سره کریکټ دی صحیح دی دا ما سره څه درست دی خو که چې تر شو مونږه د رو سایز ورکړو او د کالم سایز ورنکړو دا څه دی موږ سره رانګ دی غلط دی موږ سره x دا موږ سره څه غلط دی اسی ګور دا موږ سره چې صحیح دی ولاندنه موږ سره چې دی غلط دی دا موږ سره نه اخلي راځو په کمپایل ټایم کې یو एग्जांपल الو بیا پرنٹ ټایم کې هم ول کړو زه اوس راځم اول په کمپایل ټایم کې موږ څنګه اره
2 ډایمنشن اره کې اگزامپل حلولای شو او دا کار کوو آسان एग्जांपल ورکړو دا انیشلایزیشن موږ سره وکړو دغه څه کومه د nested for نه ګټه اخلو primitive elements of array are तो चेक for I مساوي की صفر سره I कुछ नहीं है तो सोना दो ना हम सर दो एलिमेंट रख लिखा ना और I प्लस प्लस मेरा शुरू था एन फॉर था जे مساوي की जे مساوي صفر سره जे कुछ नहीं दे दो ना जे प्लस प्लस relative चलो वैल्यू लगा अपनी परसेंट डी इंटीजर तो मुझसे वैल्यू गाने परसेंट डी और देखो राश शुरू ए द आई और जे मुझसे वैल्यू लगा अपनी लाद राशि दलता मुगोड़ चिदाद वैल्यू नंबर याक लिया दे दूना उनके बाद न्यू लेयर के राशि पीछे वो बोलता सिर्फ primitive बैकस्लैश n ورکو قلته بول کار کوو چې موږ د عددونو ترمنځ فاصله باید څومره وي لازم بیکسلش ټي د ټیپ لپاره یو ټیپ اندازه باید د عدد ترمنځ وي د عدد ترمنځ څومره فاصله وي یو ټیپ راځم کوم elements of array are less shell dir او سرویخ دا څنګه سٹور شول تا زبر شمه ری ټولز تا دا ورته تاسو چې دا څنګه سٹور کیږي الله تاسو غري فار آی مساوي کې دغه elements ورکړي سلور ورته less shell dir سرویخ صحیح ده دغه د میسج راغی elements of array are the array elements دغه دي چی گئی فار آی مساوي صفر سره آی कुछ نه له دوه نه دی آی سره صفر نو چی شي آی به موږ سره صفر شي دیواره شي جې ته جې مساوي صفر نو جې خو صفر خو कुछ نه دوه نه دی دا چی یو کی ا کی دا ا د آی موږ سره چی دی 0 دی د آی 0 او د جې موږ سره چی شي 0 راوغلی او په دې کې موږ سره سو ویلو سٹور کی لومړنۍ چې کوم عادت موږ سره صفر کې صفر کې موږ سره لاست ټول دی دا راوخلی به براش دلته دا به شي یو شي کله چې دا یو شولو به د چې کوي چې یو कुछ نه دوه دی بالکل یو कुछ نه دی نو موږ سره شي دی دا ا کې د صفر د آی صفر آی خو صفر دی ان لوب کې موږ سره دا یو دراغه یو آی صفر او د جې یو پته کې موږ سره شي سٹور شي شل به براشي دلته دا به دوه کی کله چې دا دوه شي له بچی کی دوه نه دی دوه خو کوچنی دوه نه دی دا شي کی دلته راځي دی لوبته دلته دا شي کی یو کیږي کله دا یو شل د چې کوي چې دا یو کوچنی دوه نه دی بالکل کوچنی دی نو شي وږي دلته بیا راشي موږ د ا کې ا یو کې د یو او دلته راشي هغه خو یو شلو دلته وګوري جې صفر بیا شو نو جې صفر کې موږ سره څه کوي د آی یو او د جې صفر کې موږ سره څه سٹور شي دیرش دا صفر شو بل دا یو کیږي کله چې دا یو شلو چې کوي دلته چې یو کوچنی دوره ده بالکل کوچنی ده نو موږ سره څه کوي
د آی خو ا د آی یو کې آی یو او د جې یو کې موږ سره څو سټور شي 40 دا موږ سره شي 40 سټور شي دا چې کله دوه شي نو دوه خو نه دي نن ته راځي نیولې ته موږ سره هر یو دا چې کله د دوه شو بل د جې دوه چې کوي چې دوه خو کوچنی نه دوه نه نو بل دیلو ته راځي دا بل د دوه کېږي کله چې دا دوه شي دلته چیک کی چې دوه کوچنی دوه نه دي چې کې بهر راوځي نو موږ سره چې کېږي دغه پروسس کوي زه راشم دلته دا موږ سره داسې یو شکل غوره کوي داسې موږ سره دوه روګانو دوه کالمه دي دلته به څه وکړي دا د A صفر او د J صفر کې موږ سره څه کوي دا لس سټور کوي بیا راځي دلته A یو دلته A صفر وبخئ A صفر د A د I صفر او بل څه دی د J یو کې موږ سره څو سټور کوي شل سټور کوي بیا دلته راځي چې A د I یو او د J چې صفر دغه موږ سره څو سټور کوي 13 سټور کوي بیا دلته راشي A د I یو او بلارګه د J یو هم دغه موږ سره څو سټور کوي 40 سټور کوي داسې پروسیجر کېږي زه به راشم دلته دا به رن کړو دا ورته لس شل یو ټیپ په اندازه باندې سره فاصله راځي دا په 0 0 کې موږ سره څه شو لس شلو په 0 1 کې موږ سره شل سټور شو به 1 0 کې موږ سره 10 شو او په 1 1 کې موږ سره 40 سټور شو نو دا د کمپایل ټایم کې एग्जांपल اوس بل شو رن ټایم کې एग्जांपल ورکو چې رن کې موږ څنګه एग्जांपल ولولې شو راځم دا دلته راځو اوس int موږ سره سو درې روګانې درې کالمه درې روګانې او درې کالمه بل بچي وخلتا int I او j تبرا شوس printf उनसे वो कीबोर्ड ना एलिमेंट्स was एंटर को करना एलिमेंट्स एंटर एलिमेंट्स फॉर रही चेक फॉर आई मसले की सिफर सरा आई कुछ नहीं दे लुचुन सोना द्रेवना आई प्लस प्लस एवरा चिश्ता एनफ वार्ता देखिए जे मसले की सिफर सरा जे कुछ नहीं दे सोना द्रेवना जे प्लस प्लस उस बरा शुद्दलता चिता scanf फंक्शन वो scanf इंटीजर दी मुसलन %d तो बच्चे वो करो एम्परसैंड या द एड्रेस ऑपरेटर एड आई और जे आई मुसलन स्टोर की और जे की دا बच्चे की मुसला دا मुसला द कीबोर्ड ना वैल्यू वाखली द कीबोर्ड ना मुसला ची वैल्यू वाखली तो बच्चे को
کیبورډ نه موږ نه ویلیو واغسته بیا ته موږ غواړو ویلیو چې کوم هغه یا بیا ته موږ ته شو شي نو هغه باید شي کوو printf دا باید شي ورکو ورته چې elements of array are मतलब enter elements for array the array for elements enter के मतलब अच्छे elements of array are उस चेक हो ये तो लूप वर्क हो चिबे तम तच वैल्यू रावाखली आई मसावी की द सिफर जरा आई कुछ ने दरियो ना आई प्लस प्लस फॉर जे मसावी की सिफर सरा जे कुछ ने दरियो ना जे प्लस प्लस देखिए को printf so let's see the integer value you know %d a the I او j तो let's check د سره باید د سیواله مور کوم سره دا غس عددونه چې موږ سره راځي باید فاصله ولري بل سره let's check سلاش ټیب د ټیب باندې باندې یو بل سره فاصله ولري باید شي وي هر یو عدد هغه دغه چې پوره کېږي درې روګانې درې کلمه لکه اول رو پوره شي باید نیو لاین ته راشي چې کو ورته \n دا اوس موږ څو الیمنټس اخلي 3 ضرب 3 9 نو 9 الیمنټ موږ نه اخلي زه راځم تران کوم دلته نوم نه اره د باندې ورکړې چې ورکومګه ए बिल्कुल enter elements for array the array for element work you 3 ضرب 3 موږ سره 9 element موږ ورکو یو 2 3 4 5 6 و 8 او 9 چې موږ نه elements واغستل درې روګانو درې کاله موږ سره دا په موږ الیمنٹ واپسل دا ګور یو 2 3 پاول ورو کې موږ سره پراته دي سرور 15 شپږ دوی مرو کې و اته نه موږ سره چې درې مرو پراته دي سره دا برن کو زور کوم ورته لس شل دیرش سالويخت 50 شپېته اویا اتیا او 90 داسې وګورئ هغه درې کلمې او درې روګانې موږ سره الیمنټس سره راغلي نو دا د 2 ډایمنشن اره چې موږ استعمال کړو د ایگزامپل په کې کوم چې ډیکلیئر کیږي څنګه انشلایز کیږي څنګه ایگزامپل په کې حل کړل